السلام علیکم ملګرو، امید ساتم چې ټول به خیر او جوړ به او په مزو کې به ملګرو. نن داسې قصه ده کنه چې زموږ د پښتانه چې دي کنه دا ولې ناکامیابي ته څه پته شته. دیو چې کله یو کامیاب کس ویني کنه نو دیو د هغه پورې خبرې وایي. پلانې کس کامیاب شو او دی لوی کوي، دی تکبري کوي، د سره پیسه ده نه یې پرېږدي، په یو حالی نه پرېږدي، خبرې پورې کوي. او چې کله یو ناکامیابه کس دی ویني که نه، نو د هغه پورې هم د دیو خبرې وایي. دی پیسې نه شي ګټلی، دی لوپر دی، دی هغه دی، دا دی. نو ځان چې دی کنه ځان ډېر زیات بدل کوي. دې خلکو خبرو ته مه ګورئ. کله چې په یو میدان کې کسان لوبه کوي که نه، نو څوک چغې کوي، کم تماشګیر چې دي که نه هغه چغې کاږي، او کم چې لوبغاړي که نه هغه هغه لوبه کوي. نو دې تماشګیرو ته مه ګورئ، دوی به چغې کاږي، دوی به څوک خبرې کوي، ځان بدل کوي. مرګرو که تاسو نن سبا سوچ وکړئ که نه، په بهر ملکونو کې چې کم دی، نو تقریبا 100% خلکو کې دا 90% خلک چې کم دی، نو دا د یوټیوب، فیسبوک نه او ټک ټاک نه پیسې ګټي. او که تاسو د معاشري ته سوچ وکړئ پښتنو ته، نو هغه چې کم دی، نو په 100% کې زیم چې دا 10% به هم د یوټیوب، ټک ټاک، فیسبوک نه پیسې نه ګټي. دا ولې؟ ځکه چې دا زموږ پښتانه د یو بل سپورټ نه کوي. که چېرته دو نوی نوی یوټیوبګر ویني، نو هغه دو سو سپورټ نه کوي، نه یې مخکې کوي، نه څه فیسبوک، یوټیوب، هیڅ سپورټ ورسره نه کوي. نو لکه موږ او تاسو ته دا پکار ده چې موږ د یو بل سپورټ وکړو او یو بل مخکې کړو. نو ملګرو، موږ هم نوی نوی چینل جوړ کړی دی، نو تاسو ته زموږ دا خواست دی چې زموږ دا چینل خامخا سبسکرایب کړئ. نور خو تاسو څه نه شئ کولی، په سبسکرایب کېدو باندې ستاسو هېڅ نه کېږي. موږ له پکار چې یو بل سپورټ وکړو، زموږ چینل سبسکرایب کوي او زموږ سپورټ کوي. او موږ لرا کې اجازت. د الله په امان.